بسم الله الرحمن الرحیم د 9th क्लास میث کې با چپټر نمبر 2 دی باقي کې موږ نن ایکسرسایز 2 نمبر ایکسرسایز کو 2.3 ساری 2.3 ایکسرسایز وکاو هغه نه مخکې تاسو یو څو مختلف پامز لیکم تاسو دې ته وګورئ یو एग्जांपल دوه لیکم هغه یو جرنل پام دې لیکم دا تاسو زده کړئ فار एग्जांपल زموږ سره a अंडर रूट या अंडर रूट a موږ دا ولیکو دته ویل کېږي تاسو دا ساته دلته مو ولیکو 3 دته ویل کېږي انډیکس دته ویل کېږي ریډیکینټ دته ویل کېږي د ساين ریډیکل ٹھیک شو او دا کم پام دی په دې شکل کې یعنی ما دا دوباره لیکم تر انډر روټ زم سره دا ما دا ایواس دا کم پام دی دا غون نو دې غون پام ته ویل کېږي دې غون پام ته ریډیکل پام صحیح شو ته څه ویل کېږي ریډیکل پام نو زم سره به روان ایکسرسایز کې یو ریډیکل پام دی او یو ایکسپوننشل پام دی نو چې کله دا ریډیکل موجود دی دا ریډیکل دی دا ریډیکل موجود دی نه دا ریډیکل پام وای خو کفرس کې دا موږ ریډیکل ریمو کو لري کو نو دا بدن سره دي راشي دا ایو لګي دوه څه شي دی 3 نو دا بدن سره راشي 1/3 کدل دا 4 1/4 کدل دا اذن بیا دا ریډیکل څخه قیمت دی 2 بیا بدن سره 1/2 راځي ټیک ده نو دې څه ویل کېږي بیا دې ته ویل کېږي ایکسپوننشل پام یاد به ان شاء الله تاسو صحیح ده دا زموږ سره بهر چې کوم راځي د سکوير روټ نه دا څنګه سره انډیکس دنه چې څنګه سره سکوير روټ کې هغه څه ریډیکینټ د ته سړي کې سکوير روټ پام ته ریډیکل د ریډیکل چې موجود دی پام ته لیکيږي ریډیکل پام چې دا ریډیکل لري کوم دا بدن سره د هر یو انډیکس هغه موږ 1 ورغلو کله د پوری 1/4 کله د 3 دی 1 ور دی کله د سنین 1/2 صحیح شو نه هغه بدن سره چې کله 1 ور پام کې واسو ریډیکل موږ لري کو نو ته لیکيږي ایکسپوننشل پام دا دوه خبرې تاسو یا ساتئ ها په ایکسرسایز 2.3 دا زموږ سره دا ځلک صفه کوم ایکسرسایز زموږ سره دا 2.3 تاسو دا ګورئ क्लास 9 थे आशीष दे सब्जेक्ट दादा जरा मैथ थे एक्सरसाइज जम सर सोम नंबर दा 2.3 تاسو د پر بار چې کله تاسو د ویډیو ګورئ خپل بوک خپل مخې دیک دی چې تاسو بیا خبرې یو کم کوېسچن حل کوم سونه پاتې شو پهله کوېسچن دی رائټ ډاون د انډیکس and radicand for each of the following ودی کې انډیکس او radicand لیکل پکار دي پہले سوال زم سر دے پہلا سوال 11 upon y او square root نو ودی کې لاول ز انډیکس لیکما یو رن انډیکس وخت دی او یو رن څه وخت دی radicand دا دوه رن وخت دی ودی کې یو ورانه وخت دی انډیکس یو ورانه وخت دی ریډیکل کوم چې بهر انسي دلته کوم نمبر یا ته ویل کی کوم ډیجټ یا ته ریډیکل انډیکس ویل کی ساری نو دلته اس نشته چې اس نشته نو سب دلته 2 او دا دنه چې کوم د سکوير روټ کې نمبر دی څه شي ریډیکل 11 وروي دا څنګه شو ټیک شو کله د پرس کې 3 و یا بدن سره انډیکس 3 کله د 4 بیا پوری په هند اور پسې کوېسچن یې ستاین دا تاسو حل کړئ 2 نمبر دی 2 نمبر کوېسچن ټرانسفارم the following radical palm into exponential palm او do not simplify کول د ضرورت نشته خو ریډیکل پام کې درکړي دي څه ته بدلوي ایکسپوننشل پام ته پہلا سوال زم سره دی کوېسچن نمبر 2 کې پارت نمبر 1 دی پہلا سوال دی 36 سکوير روټ انډر دی روټ نو تاسو ګورئ دا ریډیکل پام دی دا کم پام دی ریډیکل او ستته چینج کو اوس موږ ایکسپوننشل ته ګورئ 36 کول لګې دو او 1 اوور انډیکس نو انډیکس دلته نه سمي 2 دا زموږ سره ایکسپوننشل پام شو
ٹھیک شو سټوډنټ دا څنګه ایکسپوننشل پام شو تاسو به دې کې یو کوېسچن ته بل وګورئ 3 نمبر ته تاسو وګورئ سمپلیفای کول د ضرورت نشته څنګه سره دی 3 انډر روټ 8 3 انډر روټ څنګه سره دا اوس پریډیکل پام کې دی ایکسپوننشل ته څنګه بدلو دا به 8 راشي او صبر راشي 1/3 ٹھیک شو دا شان آسان طریقه ده سبق ګران نشته ها خو سمپلیفای کوي به نه صرف پریډیکل پام ایکسپوننشل ته چینج کوي ٹھیک ده بیا زموږ سره کوېسچن نمبر 3 دی ټرانسفارم دی فالوینګ ایکسپوننشل پام اپ ان ایکسپریشن انټو ریډیکل پام اوس د دې الټه دی په دې کوېسچن 2 کې موږ ریډیکل پام راکړی څه تم چینج کو ایکسپوننشل ته په کوېسچن نمبر 3 کې اوس موږ سره کړی دی تاسو کوېسچن نمبر 3 دا ګورئ هغه کې موږ پہلا سوال کوم هغه کې موږ په ایکسپوننشل پام کې راکړی څه ته چینج کول دی ریډیکل پام ته پہلا سوال ته ګورئ -7 1/3 کم پام دی ایکسپوننشل کم پام دی ایکسپوننشل اصل ته چینج کوو ریډیکل دا پریډیکل کې یاد ساتئ چې دلته 1 پکار دی بره لاندې هر څه خبره 1 پکاري که پرس کې 1 نو موږ باغ انسلی ریکو ٹھیک شو هغه موږ چینج کوو نو موږ بدل 1 نه ولودت 1 دی -7 ولګیدو دا ریډیکل شو او د ریډیکل ساين ولګیدو او دا کم 3 چې دی دا دلته ولګیدو نو دې ته ویل کېږي ریډیکل پام پوه نه شوي څنګه -7 لګیدو سویلو کې د ریډیکل په لګیدو او دا 3 په انډیکس په لګیدو او 3 په انډیکس کې کله لګوي چې کله دغه پر ونی ٹھیک ده اوس مونږه حل کوو ورپسې سوال نمبر سوال نمبر 2 ته وګورئ تاسو په دغه 3 کې 2 نمبر پارت دی هغه زموږ سره دی x 3/2 ٹھیک شو تاسو ته ما وویل چې کله دا بدلوي ښه چې کله دا بدلوي نو دا به تاسو څنګه چینج کوئ یاد ساتئ دلته موږ له 1 پکار دی 3 نه دی پکار څنګه غلطه برونه نومریټر موږ له 1 پکار دی نو دا به څنګه تر راشي سټوډنټ ہے دا به څنګه راشي x3 1/2 هغه چې پاور د پاور سره کېږي ملټیپلای کېږي نو چې دا 3 بیا د سره ملټیپلای کوي نو څه راشي 3 1 3 او دین لاندې 1 2 1 2 3/2 دی واپس راځي اندا برج کما هر څه نمبر راغی هغه به د پاسه د بیس د پاسه والای دا نو ټو وجود شي دا اوس ګورئ سره راغی x3 راغی دا ون مبا ریډیکل کې بن کو سکوير روټ کې او دلته کم یو انډیکس دی 2 راغی ٹھیک ده پدې کې تاسو یو سوال بل حل کما 5 نمبر ته وګورئ 5 نمبر ته 5 نمبر پارت ته وګورئ 5 نمبر زموږ سره دی b 4/5 دا 4 بل ریکاو دا څنګه راځي تاسو ته لګیم دی هو ګورئ دا چې راغی 4 ملټیپلای 1/5 یا څنګه سره دې راځي 1/5 راغی نو دا 4 پاور b پاور 4 راغی او دا 1/5 دې لیکل شمه لکه چې پاور او پاور څه کېږي ملټیپلای کېږي نو دا b 4 خپل لګیدو دا روټ لګیدو دا 5 په انډیکس کې لګیدو خبره ختم صحیح شو په دې طریقه باندې تاسو دا درې کوېسچن حل کړئ اوس مزید اوس موږ حل کوو کوېسچن نمبر 4 سوال نمبر 4 سوال نمبر 4 څه وایي سمپلیفای کوي پہلے څنګه سره دی 125x 3 انډر روټ هر کله چې سمپلیفای کوي نو هغه ټول مخ کې ایکسپوننشل پام ته راځي ستوي چینج کوي ایکسپوننشل پام ته چې دا انګه ایکسپوننشل پام ته چینج کوو خو به شوي چې کله تاسو راځي سمپلیفای کوي نو دا ریډیکل پام نه به څه چینج کوي ایکسپوننشل دا خبره یاد ساتئ لاول دا چینج کوي 125x نو دا څنګه سره شي 1/3 اوس ګورئ زه تاسو ته سوال لکه تفصیل سره کوم 125 را دا موږ پاور ته بدلاو دا په 2 نه ډیوایډ کیږي په 3 نه ډیوایډ کیږي په 5 ډیوایډ کیږي 5 2 are 10 5 5 are 25 بیا په 2 3 یو باندې کیږي 5 کیږي 5 5 are 25 بیا 5 1 are 5 دا ونه پورې راولې 100 5 شو درې نو دا برابر شو 5 پاور 3 نو 25 څنګه سره 5 پاور 3 شو او دا زموږ سره 1 شو او هول 1/3 تاسو ته ماویلو پاور د پاور سره کیږي ملټیپلای کیږي نو ګوره ورته 5 پاور 3 او دلته سره x پاور دی 1 دې سره دا 1/3 دې سره ملټیپلای شو او دا 1/3 دې سره ملټیپلای شو په بنه شوي 5 باندې څه پاور دی 3
په x پاور نشته څه پاور به 1 نو دا 1 over 3 دې سره ملټیپلای شو 3 سره دا 1 over 3 دې 1 سره ملټیپلای شو 3 او 3 څه شو کینسل شو نو سره راغی 5 باندې څه پاور راغی 1 1 څوک نه لګای په x پاور راغی 1 1 زار 1 over 3 دا هم کدا سولې کوي انسر دا هم ټیک دی او کوم مزید تاسو لیکئ نو دا په لګای 5x او دا سره چې تر انډر روټ کې دې لیکي هم ټیک دی یعنی اور x لګې دو انډر روټ لګې دو سکوير روټ لګې دو دا کم پام دا کم چې دا لاندې داسې شي انډیکس هغه انډیکس باندې لګې دو دا زموږ سره انسر زموږ سره په سیک کوېسچن دی 2 نمبر 2 نمبر پارت په 3 کې دا 8 over 27 او زموږ سره څه دی تھرډ انډر روټ سولوشن ته تاسو ګورئ لاول به د ریډیکل پام نه څه چینج کم ایکسپوننشل دا خبره یاد ساتئ هر کله چې دا ټایپ کوېسچن تاسو سمپلیفای کوئ نو د ریډیکل پام نه مسته دي ایکسپوننشل پام ته چینج کړئ شاباس ایکسپوننشل پام ته ایکسپوننشل پام ته چینج کړئ 8 over 27 سره هول 1 over 3 یعنی 1 over انډیکس دلته سی هغه 1 اوس دا 1 over 3 د دې 8 د پاسه هم د دې پاسه هم د هول پاور دی تاسو ګورئ ورته دا زموږ سره 8 1 over 3 راغی نه دا پاور دی 8 د پاسه هم دی او دا پاور د 27 د پاسه هم دی 1 over 3 ټیک د سټوډنټ اوس تاسو ګورئ 8 زموږ سره برابر دی تاسو په دې طریقه دا تاسو کنورټ کوئ پاور ته نو ګورئ 2 باندې کېږي 2 4 ځار اټلا ول به 2 ګورو په 2 نه یا په 3 ګورو دغه هم طریقې ده څنګه تاسو عام ډیویژن کوي په 3 نه یا 4 4 نه بیا 5 راځو بیا په 2 کېږي 2 ځار اور بیا 2 1 ځار 2 د کوم ځای پورې کوي دلته 1 نشي نو 8 د څه برابر شو ورته 8 راغی څنګه سره 8 برابر شو 2 multiply 2 multiply 2 है 8 is equal to 2 multiply 2 multiply 2 څنګه 2 2 ځار 4 4 2 ځار 8 اوس ګورئ په دې کې تاسو دا د پاسه ټول پاور سره 1 1 دا بر پاور شو لاندې څه شو 2 2 دا بیس شو نو بیس یو والے پاور جمع کوي چې پاور جمع سره راغی 2 power 3 نو 8 د څه برابر دی 2 power 3 نو دا 8 زم سره 2 power 3 لګیدو او د پاسه په دا 1 over 3 دا لګیدو 27 ته وګورئ اوسه 27 ته په 2 باندې نه ډیوایډ کیږي بس په 3 3 9 زار 27 بیا په 2 نه کیږي 3 3 3 زار 9 بیا 3 1 is 3 27 د څه برابر شو سټوډنټ 27 برابر شو چې 3 multiply 3 multiply 3 تاسو ګورئ 3 3 زار 9 9 3 زار 27 نه 27 خپل لګیدو ټول پاور سره 1 1 بیس یو والے پاور جمع کین 1 1 چې جمع سره راغی 3 power 3 27 نه ټیک ده اته باندې 3 power 3 لګیدو او دا 1 over 3 سره دا پاور لګیدو نو یو پاور د بل پاور سره کیږي ملټیپلای کیږي نو تاسو ګورئ وتا 2 power 3 2 power 3 نو ملټیپلای 1 over 3 او 3 power 3 ملټیپلای 1 over 3 نو دا 3 3 کینسل شو دا 3 3 کینسل شو بر څه پاتې شو 2 لاندې څه پاتې شو 3 دا تاسو سره انسر راغی ټیک د سټوډنټ پسې زموږ سره 3 نمبر کوېسچن دی 3 نمبر پارت کوېسچن نمبر 4 کې کوېسچن 4 کې 3 پارت دی هغه څنګه سره دی 625 x cube x cube y 4 او لاندې څنګه سره ډینومینیټر کې 25 xy دا وایي پاسه پاور 2 دی او زموږ سره سکویر روټ یا انډر دی روټ ریډیکل کې باندې دا سمپلیفای کولی خاص سټوډنټ نه علاوه څونه کوېسچن دي دا تاسو خپل کوي زه ته دا کوېسچن کوم تاسو اوس دې دا ګورئ لاول به سولوشن کو دا پام به ست چینج کم ریډیکل ایکسپوننشل پام ته پر ریډیکل پام کې دي ست چینج کوي ایکسپوننشل ته چینج کوي 625 x cube y 4 over 25 xy square او هول څه شي دی 1 over index دلته نشته چې نه څه به الو 2 ٹھیک شو اوس دا 625 چې دی تاسو بدلولای شئ په دې طریقه 5 باندې کیږي 5 1 زار 5 دله 1 راغی 5 2 زار 10 دا 5 تقسیم کې جدا راغی دا 5 تقسیم کې جدا راغی
ٹھیک شو